نه نه زه نسخمه د بنګو پیالې، نه نه زه نه ګورمه ستا سترګو ته، او نه نه د مینې مې توبه ویستلې، او نه نه زه نه ګورمه بیا سترګو ته. تر نیمو شپو ورته ویښ ناست یم، کوم ویر لیونی، او د خدای د پاره راشه یو څه خپل تصویر لیونی، او زه ورته ګورم په شاشه او زړه کې تا یادوم، چرته چې ووینم زه څوک ستا په سیر لیونی. او پښتانه واړه دي ګلونه د رامبیل او چامبیل، د ننګرهار او پیښور دي که د دیر لیونی. غزل دی د درده ډکې کرخې دي، له درده ډکې کرخې دي، خبرې نه دي پیره ته هسې راته وایې، زورورې نه دي پیره، او زما د زړه آهونه پر یادونه ترېنه ساسي، زما سندرې بس تشې سندرې نه دي پیره، او لږ واروکا ما بڼ په واورو سپین دی د زړه سره، لار بنده تورې شوې لا ګورګورې نه دي پیره، او جولای کې مې راوړي د پښتون د بچو اوښکې، او ته څه وایې چې دا خو ملغلرې نه دي پیره. ډېره مننه. غزل دی، ډېر ستړی شوی یم، کوي مې لاس او پښې خبرې، غم ته دې ووایه چې نه کوي د شپې خبرې، او زه خو جانانه خیال ساتم ستا د نیازبینو سترګو، ګنې نو ماله خو راځي له تا نه ښې خبرې، او ما درته ویلي د کوګیو تا ویل سوچ پې کوم، یاره تا څه وکړل وایه د هغې خبرې، او لاچاره نه یم خو د ذات د تقدس له وجې وړمه ځکه د هر چا کږې وږې خبرې، او ورکوټې رور یې ورله نن حالونه مور ته ووي، سعید کولې په غزل کې د دغې خبرې. صبر وکړه زه راځم خپل رباب راوړمه، ستا دغه واړه سوالونو د ځواب راوړمه، او د جنګ قایل نه یمه، کور کې ټوپک نه لرمه، که زړه دې غواړي نو ورځم در له کتاب راوړمه. او غزل لې څومره اوږدې د پراخ شپې وې، خو ما وزغملې د وخت سپېړې ښې درنې وې، خو ما وزغملې، او په ناروا او په روا خو یې له سره نه وم، په عشق کې بل رنګه کیسې وې، خو ما وزغملې، او دلته سپرلي هم د بارودو په لوګو ککړ وو، پورې د ګل په سر لمبې وې، خو ما وزغملې، او دا چې دنیا رنگ رنگ نومونه دي راکړي راله، دغه خبرې ستا د خولې وې، خو ما وزغملې، او سعیده نور مې د ځوانۍ وختونه سله پوښتې، بس د غمونو سلسلې وې، خو ما وزغملې. ډېره مننه.